رات زلو وو یار کاش چدا جا زماوی سمرا بخوا بدی موٹر سائیکل بانی چکری والے یا اللہ تک سے ایک سلائی موٹر والا را کے خدایا چی بس پدی کے او گردو دیسی سورا تر رس خا کو خدایا پاکا ٹول مرو پر سائیکل مانے چکری والے خدایا دسی او ہیوی بائک را لا را کے نو سم کون کو بو کی یہ خدایا پاک اچ دغ شان دیو جاپانی سیکل دا سروے نو سمرا بخوی ټول مر پیاده وګرځي دو په قوم دردونه وی دا څنګه زندگی دا خدایا پاکا دی بازی بازی خلکو نه دی موټر او گاڑی موټر سیکل ور کړی دی بیا په شو کرنو باسی اور زپا دیال کے اللہ پاک نے لاکھ لاکھ شکر ہوگا سم حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم